مینه د مینه شروع کیږي د داسې وکا چې د مینه اور لا دي نور ام پوکي ورګا چې قرغانډي تی جوړ شي چې ز سوازم ته هم سوازي بس بس د مینه د سبق د نور بند کا د مینه لیونی د زغو په شکول نه راګرځي ته د شت خپل ولیم ختمول غواړي نه زو خدا خپل ولی بند په بند تړل غواړم او رشتي تول غواړم ته دا رشتي مضبوطي او ختمي خو چې آینده د پاره سما لارونه نیسي هاي هاي مینې د پمایت باروګه زو خو ستا د راتلو په انتظار یم چې ته به کله راځي دا سپېړه به دې یادې چاینده د پاره سما لار دیونی ورکنه نګوربا ته ته تا پته نشته چې زمانه دې بارته او دې بار په دې بار کې گزار کړی بیت بار کے اخم نکا دما دما موري السلام عليكم وعليكم السلام راغلي بچي موري مونږ دې وکړو موري مين لا تروس نه راغلي بچي نن لګنا وخت تک خو موري را بشي ګاره ته وای موري څه څه طبيعت څنګه ده خدای شکر دې بچي اوس خیمه السلام عليكم وعليكم السلام سنگه لوري
لا لا تسنجي زمو خيمة زماء ميني خوري تو دمائي وخبره وورا وي لا لا ستاپوس كي ولي واني استانا بس ستاپوسو كم وما وي تو بقا پا گرمي چه پخيگا او خطوط پتی تو دا وورا اي ابو رزانشاني تا کچلی زیادة نكي تا شکر مريزان دي کرو او لارا شا ومو امور لچه راولا موري تو دا خور دي را تنگي خا نا موري ته سورج مل منه دا ژوند په خوشحالۍ کې دا غټه خبره ده الو خوري سپوزيشن دي اوف پا کما ڈاڈا سم لاستو خدر اورا چلی خبر کم زمان لگی دل اور چام وجه لینه دی خواخا می ده خوري خوسترا تا دو آیا چیز سو کم ام ده شانتی با دمینی پزرکی زه جور شی سا مشکل اگون ترا تخکاری نو خدر اورا دا جمال در اطلو ٹائم دی خبری با بیاشی خدا خوری اسی کال دولی کٹ کو اخپلی خبری با دی پورا کڑی دی کنا موری بیای مور تو وایا کنا یه لولی تا دا دخبری چاچی پتا نشتا دا آغی خوب دور او دا جبا دا وچه دا چا پسی راوز پڑی نو دا آغی نا باپ بڑا جوڑا کی لولی پیل حال پا خبری خدا لاس کی دا چی رو دی پا کور کی نی نسا پا دیو رندار سر خبر او کام کمانی نشو نو بیا با گور ور سر موری کبیا منی نشو نو تی مور تو وایا خدا بچه پریل تا پا خبر وقت انداز کی دا زب پوشا او زب آکار پوشا دا سپیڑا با دی یاد ای چاہندہ دا پارا زمان دار دونی ورکانا نکو روبا ادوارا کیا بچی؟ خیر خودی کنا موری یہ خبر در تاکوم
غوسه کیږي بنا ګوره بچی داسې خبرونه دي چې زما بی بی حل شي او تا ته پته ده چې زما بی بی حل شي نو بیا مره غوسه ده چې څوک وي ما خو دا خبره کړې م نه ده او ته بیا غوسه شوې وایه څه دي یاره مورې نو خبره ده خبره په شان نه ده او ته بیا څه غوسه کیږي ما ته پته ده چې تا به بیا په جواري کې پیسې بیرته ستا به نو څه خبرې خو پیسې به غواړي که نه یاره مورې پیسې مې نه دي پکار بله خبره ده بله خبره وایي څه دي مورې ما وی چې ته بل رقم پور پدې کور کې کی आवाज کارو نه کې تاسو د مور د نړۍ خیال پیدا شو اوس پوه شو ته بچي شف شف مکوا دا ریټ وایا شف دو مورې زه وې ته ما دا پر مينو غواړې تو وته وته با ولې مورې ما شه د ګناه خبر اوکا کور بچي ستا مثال د هغه نړېدلې دیوال دی چې بنیاد یې مضبوط نه دی او د کومو دیوالونو چې بنیادونه مضبوط نه وي د هغه کمیشن په جړه او په پیره ویلا ژوند تیر کړي زه ستا لپاره د چا کور ته نشم تللی ته چا لور کور نشم اغوستی ځکه چې ته جوارګر یې جوارګر مورې ته زما مورې که زما تربوره هغه چا رښتیا ویلي دي چې رښتیا وې هم په کلي کې به دي ځای نه وي واو رښتیا خو صرف تا نه درځي هغه چی بات باقي چې کله سویزر نه شي نو د مور دا خبرې ورته بیا ډېرې وړې ښکاري ته چې ته بچي تم ټیک وې ورشه بچي بیا به ستا په شان ازاري دا پسې راغلي یا الله په دمن اولاد کې عالم ور مکی کله بیا د مور تر مثال ته د دې درد دیوالو نشي ته د دې درد دیوالو څنګه به وخت راغلی یار ورو دې وخت څنګه راغلی ما چې ډیر خطا وې مې وروړي دا څه دې څه دې څه پیښو دې به خاري پانه ورشو وا پرې एकदा مانا هغه بل ور دې دومره بیکاره دارو وروړي ولا کنه شپکی وا یارو دا ځل مې در پس سپیشل دې تیرانه وروړي دا دا چوس کې بالکل پمبا بمبا وګرځي بیا ورزو ودرګه یارو یو سرګټ سرګټ هو تاسو کو نو به به ورزو وا بریک د سرګټ یارو سرګټ باندې بولبول خان پزې کیس کو یو خبر درته کوم چې دا به په فټ لګا څه چی زو اسی لوري که خپګې دې نه ماته یو خبر وکول سوي مورې وایا بچې ستارو ماته پته ده چې ته به زما د رور اقبال خان خلاف خبره کړې او ما اقبال خان ته وویلې چې ستا څه کارو د مینې سره نو هغه ما ته وویلې چې زما پښتو زما غیرت دا نه مني چې پردی سړی دې راځي او زموږ تور سره پورې د خندا کوي چپ زما په لور باندې الزام مه لګوه مورې هره چا خبره چې د شمکې د ګوټ نه حیات راخه وي حیات راخه نه وي آسیې ته زما په لور باندې الزام لګې او د دې انجام بخه نه همدغه انجام خو ما خوري
خو بیا مینې د دې انجام نه ځان ولې بې خبره کړی دی؟ ته دا کور بربادول غواړې؟ نه مورې زه نه، ستا نیازبینه لور مینا د دې کور د حیا لوړ لوړ دیوالونه را نړوي. ته د حقیقت نه نه خبر او الزام زما په لور لګې. مورې د هغه ورځې نه ویریږه چې د مینې د لاسه دې محل غوندې کور ته خلک ګوتې ونیسي. نړېدلې دیوالونه کلا د عزت او د غیرت کلا وه. وا سی بیبی وا، د رور په وکالت کې دې زما د دې کور نه ادیره جوړه شي، خو ستا هغه جوارګر رور دې بېګنا وي. ها زما رور جوارګر دی خو غیرتیم دی. ززا بیبی ستا هغه غیرتي ته مې سلامي ت دی. جر دیکھو ما ترولا سالے پرین چیت باری سر اخکر آرام کم کنا والیت باریا شمشادیا وزان دې جوړې ډېر لوی اعتبار دی. جار اولا لس خاله بار شي. جار اعتبار دا لس خاله یې ده ترو لور ده څه دا خو به وزن نه شي دا والا. دا لس خاله دا دې دې لاس خالې مونږ دن نکړي دی. اورې دا پکې لاس دې ادواریا پیسې د پیسې شمشادیا داس خوش وېر ما سر دې خوش دا واره هه من ساوي دې کې دې خرچه وکړو. زه چې دونه و بیا دغه پیسې وې چې ختم شوې. شازد برخانا بلبل خان ژوندې وي اتبارخانه ویم چې د پیسو هېڅ فکر ونه کړي. که پیسې دې پکار شي دله درکړم. بلبل خان جواري په خپل جیب په خپلو پیسو خوند کوي، د بل په جیب نه. سبا به ګورو څه شي ځو. سبا کلی یارا اون رازی یارا
یو روز براشی آغا زماشی دا بلبل نبا پیسی او خواڑی موری دی باخان مینه دیر زیاده خوخه دا زو خوی چه تا ورشه آبوی سر درشتی خبره اوکا ستا خبره دیتا روچی او کسا ورخ دم او مریم ما تا انکار کو او وجه دو خوره چه باخان سکا گئی نو بیا اوی تا خوبه تا دا چه باخان ایس کار نکه نو تانا با تپوس ولی که گوره بچی که اوی زمان دا تا پوسو کو چه دا باخان خونده که انسان لطخ پل لور ورکه نزه بوره سه جواب ورکو موری تاور دو وای کنه چه دا واده نمخ که طول علکان هم دیسی گرد وڈی چه وادو کی نو بیا ٹیک شی ستا خبره ٹیک دا بچی خار سو دخ پل لور پورزی موار واری ما چه تاور کولی نو دوست ما خان ستا زی موارو او ترو سپوری تا داغ پزی مواره که ناسته تا ای بارخان با موری تا دا خبری پریدا زبر زب او تا ما پسی ضرور آشا اللہ بخیر کی دل دشا آچه کبار شوه قسمت سات کهی کلا کلا خوبا قسمت خوال رازی کنه شمشادیا ادبار خانا نن قسمت مونگ سر مرگره دی دا ډیری دی زچ زو نه نه چار دی شم نور لو بم کو نه بس ته شم شادیا تا سره نور سپاتی دی بل بل خان چار دی شم یو 500 روپے را کچ دو ته وته لو غټم اله که شم شادیا پیسې ډیری بل بل خان ته پیسې ورکه او کنه ته نور لو باندې کو وہ بہو بکے الکا کنیدا کل میں بدل رہو بس الکا شمشاد یا الکا یار کاوا تلو بکے کو کنے کئی اسی بولو کہ لانجی مکاو سانہ سے سلا دے پولیس کو نظر کرا ہو شمشاد یا گورو بول بول خان چار دیشم بس دیدان بچ کن ایره کشم شایدی ها ای گزاره کوا نه جواری دا کل دا بیبی وار کل دا بابا وار وای اگر نصر کن نندی زمون تا کور دار سنگا غلط اکلا یه خوری تن خساده دا زلمیز بی موریم چی دا بیر کور مینم نو کار خوبا ورو نم کنا سا مطلب دیره سکوی نشون موری په ګران ټکو کې ورته څه لوي خو ستا مور ته ووایه که نه چې مینه یې بارخان له غواړم څه بارو دا سبق وایي خورې نو مونږ په کومه داسې نوکري کوو نسرین خور ته خو داسې خبرې کوې لکه چې لور مې در کړې او د واده نیټې پسې راغلې خورې دا ته څنګه خبرې کوې اول حق کو زمان دی کنا خیر خودے کنا خیر بخیر چاچی تاسا جرگی ہوگی اوڑی کری دی مور میرا آگلی دا دید بارخان دا پارا مینا گواری خودے تا ہو را چاچی پی بارخان منستا سو مید بار دے اے بچی پلت دی لگڑی رکھل دے بدی شوی چوادو کی رخیرہ بلکل بٹکشی او چاچی تا تکا میں خبر ایک ہے دبدار دو جیدہ دی خوپا جواری کی دوڑکو او اے شراب خدا سے اس کی کنا لگا سوک چی اوبس کی اوبو خیر دے لگتے پوئی بچی اسی اے تو ماں دا داو آیا
چې څوک په داسې سړي له خپل خور او لور ورکي چې په یو لاس کې د شرابو جام وي او په بل لاس کې تاش وي. بچی زه خو په ډېرو امیدونو راغلی. هو چاچی، زمونږ هم ډېر امیدونه دي چې مینه خور په ښځه کې واده شي او په خوشحالۍ ژوند تېروي. د دې خو دا مطلب شو لکه چې تاسو مانه جواب راکړ. دسې خور که بل زوی دې وي نو ما به مینه درکړې وي، خو ته پخپله سوچ وکړه چې ته ټیک وې او که بو. او بیا چاچی، که جواهر مثال داسې وي لکه د دیسي ټوپک، دوی دومره داسې ښکاري چې دا ټوپک دی او ملک دا سوچ کوي چې په لاس کې مې کوتک ته خو ټوپک. ستړی مه شي. اوس دې خپله درنه مور سپکه کړه. ستا د کار روزګار، ستا د بدمنو، ستا د جوارو چا ته پته نشته. ما اوس څه جواب ورکړو؟ مورې، تا به ورته ویلي وو چې هلک دی پوه به شي، ستا لور به ډېره خوشحاله ساتي. بس که بچی، بس که ما په خپل ژوند کښې تر اوسه پورې د جوړ جوارګر ښځه م خوشحاله ونه لیده، او ته وایې چې زه به یې خوشحاله ساتم؟ ها مورې، زه پوخ جوارګر یم. کچه جوارګر کچه خبره کوي او پوخ جوارګر پخه خبره کوي. های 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 بچیا، څنګه ته جوارګرو سلسلې راته ښیې؟ او حال دې دا دی چې څوک درې لور خور نه درکوي. مورې، څنګه چې زما ضد دی داسې د شیطان هم نه دی ضد. خو شیطان کارونه کوي، او ته یې مثالونه ورکوه. ستا نور څه کار شته؟ زه مورې، ستا نه خو هسې م ونه شوه، ته اوس ګوره چې زه څنګه کوم. جی شینګه کو زمړه په مینه غز نه لري او په ژرنده وار نیسي. څه خو غلام بارشي، غلام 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 چې چا په لاس کې دی همداغه دی.
غلام خو زما کورو غلیم را ندن نکم. اے شمشادیا شادیا نن می خکا و مسخو می عجیب شانتی کارو دیدو نا بس کار دو لیدو و هم چه اوسی در تاوی هم کنا نوزمستر گو پی یکین نکولو اوستاس و غوگونه با پیت بارو نکی بلبل خان مون خونی دوم را پچشو پنل که واچه ولو څه خبره ده؟ ویم نن چې راتلم که نه نو ادبار خان او نوابې مې ولید چې په سر یې سپینې ټوپۍ وې او په لاس کې یې تسبې اوی د جومات نه راووته دا څه وې بلبل خانه؟ ما درته نه وې چې ستاسو غوږونه به مې یقین نه کوي خو ماته پکې څه چل ښکاري خبره ده سوچته یا لکا ملکا څنګه چندیان زما دا پیسې راکوې که نه راکوې لکه د کیمو در به کوم دې پیسې څه تښتېدلې خو نیم خیر چا ملکه زما ډېره چکونه دي او وروسته نه ته پساوې م نهدې راکوې نه نو چې نه شته راسره نو وژنې مې وژنم دې نه ماته ما رغم وکړه و به کوم دې رغم ته خو رغم دا طریقه ده یا لکه ته خو جګړه کوې زما لږ پر کار کوه ته په خپل حق باندې ماړه ده منګم دې چې دنیا ته پوړي دي ځه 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 یا را دې ته به خپل خوندې سود می کولو چې دا موږ مخ کې وستې وینې سونه خوندې څه سي راکو یا خدای پاک تر پوند را کړ پرېږده وا یا نه کړو یارو کې تاسو دا جنگ پسې د ماته کنځل وکړو یارو کې ته ماته یو شل کنځل وکړه کنځل چا پسې خلی خونه تا ته ونه کنځل وکړه شاباش تا نه زموږ داسې امیدو یار ټیکه دا زما پی غواړ دا سینا یو بل به غاړه ورکوي ګور رودو جنگ د انسانانو کار نه دی او کله چې انسانیت ختم شي نو انسان جنگ ته تیار شي او جنگ خوشی نه دی خپل منس کې رورولی کوي ډیره مهرباني خوشاله شي روره خوشاله شي زمن الله السلام عليكم اسنوابيا سمر خوان دیوکو چې د دو مونږ کې مو روغ را وستا ماشا الله ماشا زه چې جو مونږ خبر شې چې سمر لوي تبديلی راغلی دا ولې بچي څه چل شوی مونږ با خان د جواره مې توبه وستې را او پنی بلار روان شې ره او په ټول کلی کې شور دی اوه اول چې په جوارګرو کې مشهور کنا اوس په خو انسانانو کې مشهور شه لري یا لستا شوبته چې په هات سړې شو سي ته خو ډیره خوشاله ګا ولې چې ستار اور د بد او قارونه او د جوارین ته بو وښتا یا الله شکر دې چې ته مارو رته دې ته لار راوړا د خبر چې دا نور د کمړه خره خطر دی اسه بچی دا لاس کې د تسبیح په سر سپینو ټوپې یقین مینه شي چې ته هغه اعتبارې
مورې دومره خو راباندې اعتبار وکړه که نه چې اوس ښه انسان جوړ شو. نه بچی نه وایي چې په غوجل دې دوی شي نو غاښ پرې نه ګوري. الله دې خیر وکړي. یا مورې اوس خو راباندې طنزونه مه کوه که نه. نه بچی نه طنزونه در باندې نه کوم خو ما سره دا غم دی بس نه چېرته بیا په بدو سر شي. اقرار خان او تراوی یا موری دا څه دان سره لګیا یې؟ بس دی که نه مورې ما وي در کومه پورې به دا بدعملي کوم او دا سوچ مې وکړو چې زما د مور هم دا ډېر خواهش و چې نیک عمله زوی مې وې د هر څه نه مې توبه کړه. مور صاد تا خو به منې دا ارمان خو به چې زما بچی دې نیکملې ورځم. څونه ښه انسان شو د ځمکې نه کاغذونه او د اخبار ټوټې راغونډوي. دی په دې څه کوي؟ دی د اخبار ټوټې ځکه راغونډوي چېرته د الله علوم پکې نه وي اسلامي خبرې پکې نه وي. یار دا کار مونږ ټولو له پکار دی خو عجزیب پکار دی. وعلیکم چاچی. وعلیکم السلام. راځه راځه بچی کیږه. تاسو څنګه یې چاچی؟ ښه یم بچی. مور دې ښه وه؟ شکر الحمدلله خیر خیر. جمال څنګه دی؟ ټیک ټیک. اتوار خانه دورا په خیر راغې؟ خو آرام شه خورې چاچی. جمال خان نشکاری وای برخانا دا دیر عالم بخیرانی بخیر. السلام علیکم. کینا جمال خانا وای کنا څنګه دیر په خو
جمال خانه یو خبرې لراغلم امید لرم چې زما خبره به ومني وای وای جمال خانه څه خبره ده جمال خانه رورا ما نه کسه غلطی شي ما معاف کړئ وای برخانه دا ته څه خبرې کې او بیا تا مو سره څه بد کړی دي بیا هم انسان يم څه غلطی خو برانه شي کنه چاچی که زما د طرف نه تاسو ته څه تکلیف رسیدلی نو معافی غواړم انسان يم د غلطو د خطایانو ډک یم نه نه بچی ما معاف کړئ څه خبرې اترې خو به کوو اسې داسې وکړه چې ورور له دې روپۍ تیار کړه کینا پورې زه به خپل جومات ته مانځه له ځان رسوم کینا وای بارخانه دا څه خبرې کوې ورې دلته جمع نه کېږي وا جمال خان وروره زموږ جومات ته تبلیغیان راغلي دي او مازدیګر مونږ نه پس به ورسره ګشت کې ګرځم سویا دا خو ډېر ټیم دی ورته لاړم چاچی الله پامان پورې لاړم درنه اوخه دېخوا اوخه الله دې خپل شاته ګورې ګوره کنه انسان چې کمنه شي خو څومره ښایسته ښکاري چی وای کنه ته څنګه مورې خې خیر شه مورې اوس موکا دا قرارې نو کار بوشي اوس ضروري مورې ایت برخان ډیر نه کمال شو زمون پور کې ډیر څه پتو نه کیږي ها ایت بارم تم را شو چې تاسو په پور کې صفاتو نه کیږي مورې اوس په نګر ما دا صرف ستا وزار ولا پکار دې چې په کمه یاړې پاري اوړي ها ها ټیک دا سبا به خیر درشم صحیح شو مورې دا لا پامان سړې توبه وکي او بیا غا طرف ته مخه ونی او بالکل هم داسې ده خو چې بیا دې طرف ته رانه شي اے ما اورېدلې دي چې نوابي د جمعات خوا رانیولې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام په خیر نواب خانه په خیر راځه مهربانی اے نوابیا ما خیال دی کوته دی جوړه بیا خره خره غشته نه یارانو هغه وای چې تاسو دوست نری په خپل په خزی کې او دوست په بد ځای کې نه یارانو کومه مزه چې په توبه کې ده درته ویلې نشم توبه وباسئ دا وخت په تیزی سره تیریږي او په رزق کې برکت وي ګوره ما چې ته به تر کومې پورې خپله توبه باندې ولاړې په ژوندی وم وبه ګورې چې تر کومه به زه په خپله توبه ولاړ یم موري په دې خبر ډېر خوشاله شوم چې د بارخان د بدو کارونو توبه ومستلا یا الله شکر زما زهر کو نه مانی چې د بارخان په داسې کارم کوي السلام علیکم وعلیکم السلام مور په دې کې نسرین خور رااله راز په خیر ده چې په خیر رااله وای که سګه شکر اسیه دلشا او دمور دې لپاره دې خسته چهره وا ډېره خدا څنګه ژوند سم شکر دې چاچی چې د باخن په خلار روان شو او د بدونه توبه وېستا تم خوي بچي زکه خو زه تاسو پر راغم
ادبار راته وی چې مزه او ما وی چې بر بشم کی منه زمو کو قسمت کی نلا به مون درا کی او زنه پر قسمت کتو درا غلی ګور چاچی د خې انسان هر سړی مګر دی اکی او بیا زمو خو ستاسو طرف ته دی نشه نسی مطلب سر ولی زده میده دوستو لرا غریبا لرا خوصه ایده تو خوبی نسوچ کنی آموری ده سوچ پا کسا خبره ده علک میگته ده خلق روغه که منزودست که او پا نیغلا روان ده یزویا ده میده ده خود ده کنش بول واری کنه مینه غریبا بسو وی بس تاسو یه کنه خوبیا هم آموری مینه ما تا معلومه ده زمون بدا نشی کوله لکه زب هاو منم موری مبارکا دشا تاوالی فلا خلقا کاری اشی آدشی منم تا فلا خلقا بالا تولو فلا خلقا تا بس فلا خلقا
میخ کې واچولم. دلته نیزو برا سر ناس تا بمینه نم دازه خالی پاتش موری ولی زستا سلور نیم اصا زا خون دی کور تا تاسو کر راغلی او بیا موری تو خون دا بل کور را در آغلی دیگنا او بیا شکر باسا مور چه کور رو پیغوشی او پای های زد پنی وادشی دا دیر دا خوشحالی خبری آهو بچی خو زما خبره سبا خبره بیره با زم مور موما لورو ما او مینا خو زما لور ده موری مینا ستا لورو وا لور دیدا او لور با دیوی تو زن ما خفا کوا بچه ما بگا با خوب که مینا لیداره با خدیره خفا با و موری هغه مشران وای کنه د خوب مانه لټوی او بیا زمون مینا ډیره خوشاله ویل تا خوزویا چې ته هر څو وی خو سما ته اصل ډیر بیقرار دی او موری دا خدا مینا بم تا بس ډیر خفه وی مننه ما زویا خو څه چل را تخکاری خو دې دی وکی چې دا اسی زما بهم خدا موری ته خپه کېږه مو زه چې د هغه قسمه پشم که نه نو د خور کره به لاړ شم او د حال احوال ته پوس به وکړم خدا موری په مانه وخته کېږي اخیستل ځه دا مسلمانی ده په دې کور کې دومره څوک نشته چې یو پیالې چې خوراله نو خدایا ای خانم ستا خود از را ارمان پوره شو و مالا خود کار زیاد کو کنا او دو در پدی کور کستا دا آغا منه که بیمیو خیال ساتم و آغا دا سلو چی و پیاله چی و کما دی غریبی لا چاچی تاس چه سوایی زبا ما بشان کنم رازه رازه چطه شیوه جبا شن کوما بی بی جی رازه بچینه دل ارسون ندا کڑی او دل وگون ندا والی باسا امتا تھاما سووه بکو اگونو ترانے چھو اوبا سکالی سم پاتې نشي خو بچی تا خو ویل چې ما جواری کړې ده کنه نو بیا بلی
یا موری سمرا ساده خزه دا خو یو ډراما وا ډراما چاچی چاچی او موری تر سما ټول کاله یوړو چاچی نو زه څه کوم چاچی او زما ټول کاله یوړو دبلان کې جدا د خپل کو نو ستا کاری مت سي شيلي دا مور لوري پیر لمړ وی خدای دې پیر وکړه چرتوی ظالما و ټول کلمه در پاسې چانکو و ظالما لا چرتوی سکه یار اکبر خان اتا ته پته نشته چې زه ټول ور سپسې ګرځم راز جانانا چې د بلبل خان اجرې ته لاړ شو التبه کاغذونه نه روپه را ټوله روپه یار اکبر خان ستا په خبره پوی نشم پوی بشي چې روپه ووینه روپه برخانه یارا کم پنچ په دې کاغذونو راټولولو کې دونه د بلبل خان په لوټونو کې نشته دي او ولې تا چا توبه کړو ماته دي کا و یارو هغه خو یو ډرامه وا ډرامه ختمه توبه هم ختمه و یارو زما توبه خو پر اختیار ده خفه په دې وي چې تم په کلار کېنږې نه خفه به یم دنه خپا نشه نواب خانه خپا نشه زما استا ملاقات سپا جماعت که نه ده جواره پا تاک شوه ده او ای خدا توبه می صرف ستا ده وجه ویستی را زیو خط طرف تروان شویم او تا بزن سر بوزم مافی غوارم نواب خانه مافی بس تکتا ستا خپللار او زما خپللار الله یې دا نه کوئی دی توفی السلام علیکم چاچی بخیر دی بینه تا اسم دی خلق ته ملامت ده کوي وخت نه بتویم کی بچی متواد لا سوب نګریت نه بلاد نه کړي شبدالو ورسپنو نو کم دی وګوره شبدالو شانې جوړ مخرو وته خوراک نه کوي چاچی مور به بیگا خوب لیدلو وی مینه ډیر خفه ده نمای چې لاړ شم او تپوس وکړه نه نه لالا دا څه خبره نشته زه خو دلته ډیره خوشحاله دا دلته ډیره خوشحاله ده سینه چې آسیو بی بی هغه ته خوشحاله ده دغه سی مینه دلته خوشحاله ده او خوشحاله به ولې نه وي دلته څه شي کمې دي که څنګه بچی آو چاچی ما ته هم داسې لګي چې دا ډیره خوشحاله ده او جنۍ اکبر خان ته سره څنګه ده خوشحاله خدای که نه وای بچی دالا څنګه خبرې کې اکبر خان به دې ته څه وایې په دې چاړه به دې نه جبه پرې کما دا خو زما لور ده لالا د اکبر خان ما سره ډېره مینه ده زما ډېر زیات خیال ساتي اکنا د خوشحال سره خو ته مخ نه پته لګي ته وګوره زما دې لور ته څنګه سور سپین مخې نیولې دی کنه مینې او چاچی تا پته ده تاسو د دې ډېر زیات خیال ساتئ ولې بیره ساتو داسې پردې خو نه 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 چاچی هیڅ څوم مه کوه خو دا راته ووایه
هغه اقبال خان چرته ده تو خبر درته وګورې هر شه بلبل خان مرحبا مرحبا خوش آمدید هر کلا راشی یاران می سنگ دی و جار دیشم جار جار یاران خدی دیو خلو بغاڑی پا انتظار دا سر نناز دیو خلا شرالی اوز بدا باندی یو ڈک موسم اول سیر گٹو لگوا غم مکوی یارانو اوز در تازیر شوام او آقا توبه و بلبلیا آقا زمان مجبوری و زمان مجبوری ختم شوا ما بینی چه برخان بده ها سنه توبه و بسی خود جواره اینه نه اید برخانه انا وابی ارده نخگاری چه خصو شو شمشادیا د نوابی توبه در اختیا و توبه گار ده و در کمه پوری بوی برخانه ایم نو بلر آغلی کناس گفت در بلولیا تاش را خلا چه گیم کن جار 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 د دې پتا مو کومه نار کوې د ورخانه کې څنګه و دا ولته یا کبار شي یا که زه مونږ ته یا کبار کړې دا ولې اسی خبر شوی ما چې بارخان بیا جواری شروع کړی دا هم شراب شروع کړی دی دا باسه چا دروغ وی دی دروغ نه دی اسی نو خبره ده تو کم هغه ورځ باندې مینم ډیر خفخ کاری دا جماله بچی مینه څنګه وا خوشاله هو کنه هاو موري خوشاله واغه یا خدایا زما بچی خو خوشاله لري امین یا رب موري چرتا زه تاسو خبرې کاوه زه ورزم چې لګا رام ها دا خبرې دشتي اوی نه بار خان با ډیر بد کوي اسی اته بار خان بالکل بے بار ښکاره تاسو نو کې زور نشتا بس تیارې ته ناشې روډه ته خو چې کینې نو درې خوري زورتا دا کټ غلط پروت دی دا دلته چا چھوڑے دی زوان مرد تا بیاس کلی دی لکه دا تجاوی با اس پزی او دا ڈال پشان بزانگی اور آزانگی مکہ ودا سکارو نکنا ای اموره موره نمور روسا زان نبراتا داندارا نجوڑه ای بای مگلی شکندی نی سرطا دلدار چا پڑا نیسا ما اوست دید که برابر اوما جان نبرا چا تانیندارا نجوڑه بای ما تانیندار نخبری که با دی هر کی بلا بگو تو برا جد دغمی برا تا داس مانس تو روخی بای خوان دلا خو ای گلاسو براوڑا بسا کتای بسو رسیدو بولا روالا What's the heat at the...
سترا گلاسی جنی دی اگر لمدا خوشتا کلا اے ورشا میدرا وڑا زوانی مرگ پا امیل چکے دا والا مو پون کالے پاسن تا پ جوارے چوتے تے او خبر در تا کوم یاله ما پس خیرن کلاس کی وروڑے دا سنا بدل اپری دا سنا شوتلم دی خشوی دی او بل شوتلانو باغ می منا رسیدلری او بس خیر دی جی شلتانو مدر لگم جی او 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 پخیر نو خانه سنگل خیر دی ولیا دی وجه می سرتوی یار بیت خدای کنا شکر دی د مخ کنا ډیر خیر ولی نو خانه تو چرته بیمار وی کو مخ کی د جواره په بیماری اختوما شکر دی اوس می ارسنه تو بی وستی دی ها تی دی بار خان سره کو کی اگر اپن تو دا وستر شو کو دی فټیک تا کنه او نو افانا اتبار خان خو ځان له جواری په مرسکی اختره کنه جمال خانه اومدا غم دی را سره نو افانا اتبار خان موږ ډیر خټه دوکره کړه اسونه دوکره کړه او په خپل پکټه دوکا کې پروت دی نو افانا د جوارګر نه بچته خیر تموکي جوارګر می سر خو د ناسور دی نه رغیږي او نه مري دوا وتا کوا دوا به ورتا کو کما ته څه خدمت ویلې شي نو افانا ها دوا باد وسه په مخه ده امینه امینه ما ته پام کړې بارو دا سچ غره جوړی کړی دي ټول مالک دې په سهار وخت راغشتي وي سواري ما ته بیا دې کوله غالم بیلو یا موری دا خزر پس سپیره شوی دا ارو دا خیر وزی مخمون لیدو امینه بل لار کرا بلاره شی او پورا پانزوز زر رو بیبت روڑی او بل خبر وورا او ورد بووی چی مال خبل ایزم راکا زما دا پلار جیداد نشتا او دا سچ تبینی کنه دا زما رور پا نوکره کی کڑی دیا ستا پلار ستا رور بانه تعلیم نوی کرده اغا با دا دم رمال حال و جیداد جولولو دا کمی اغا خو ستا دا ایسی پیسیم ستا دا رور پا تعلیم نگولی دی اس لالشا واغن دا خپل حق و غوالا خپل حق چاچی تا دی پویگا کنا چیزا ما رور سر زما حق نیشتا نزد سنگ و غوالا ما یه بچیا زبا دی کسو ویم دا ساس دا خز دا خامن خپل مسئله دا کما میس کی خبر او کانو بیا بخلت کوئی چچا چیم دا او خواخیم دا ودان کور پیروان کو دا سخ پلو کی خپ ہوئی گئی اے خبر پریک دوا سادر اخلا و ورزا کرز باتی او غارما کرز مرس پاکی چارا وسته سبا سبا خبری ورتاو کا واپسی پاکی نشتا اے جنے چرتا لاری سادر راخلم آواز ایز بیا اغز مکا چنگانا کڑی دا نو دا اغیر دا پیسول سرزغم شتو کنا ورطا غم مکا و موری دا اغز مکا پیسی بم درلا دا چنگلی دا سرمنی نو باسا آو کنا سخدا تا اخپل از مکا برا سرکو جمالی پیشو دی پیشی دا خو ډیر بدو شو ډیر بار خو موږ سره ډیره بیټباري وکړه مورې خدای مینه غلطه ای زما په خیال تر ټولو لوبه مونږ ته ده هاو زویا خو اوس
کیدی شي منه مورې چې وس هیڅوم نه کیږي خو اخر خور مې نه ته پوسو به خامخا کوم ولی نه پسی مورې مخامخ خو مینه وای چې زه خوشاله یم خو ځان لاره خیر کی چې سکی ګوربا خامورې زه د نظیم صاحب خواله ګرځم خا او لکار به وسره بیا راځم زه ورشه الله دې مرګ شه ځان خیال ساته تنی پیغلی خپل ځان یې رکړی خود مور کوړه مور کوړه خفه ناراضی بچی ولی مورې زما د پاره تا سره د تسلی او د مینې تو خبرې نشته لوري کته مینې خبره شي نو قسم دې استاد پټي یو تار مرانه وینی خو خو ملک ته پښتو ده او پښتو وی چې ته خاوند کور ده او یا ته خزی ته پاره کور ده چړم لوري چړم مورې اتبار خان رانه 500 روپے غوړی خدای بچې ما څه پیسې جمع کړې دي اوب زه تاله درکم تی با خان لا ورکم خوري ستې لاسونو کړی خودو ګلو رنگونه دې څه شو مورې هغه اکبر خان واغستل بلبل خانه اکبر سره مې زړېم 500 روپے دي او نن لوبه لمرانه غي اے یم چې روپۍ واسره نشته نو لو بلا وخاورې راشي اے کنه نه غنغه کنه بیا به بس کور ته ځم راضی خو بخا مخا ځکه چې زمکه ما سره ګاڼه ده او وخت پکې ډیر کم دی الکا څه ګلو باندې کې اسو نه مړه بس ته باقی څه ټکی ماری شو بلبل خان هغه راغی کنه زما د پیسو مو ته وایا اے الکا چاته دا پیسو وایا و زما رورا پیدباری می 500 روپے دی پیدباری خو نن سو پیسې لکه د سند کانو په شان را وریږي ای په خانا ستا په کارونه تلتی یا خانی ستا د ما په کار کې سکار دی فرشتا د بارخانه زما په کار شتا ولې چې ستا په کور کې زما خور ناسته ده ستا خور ده دلته جامع بیزار هر څه ملاویږي هغه زمونږ په کور کې هېڅ کوي هېڅ د بارخانه د ژوند مقصد دا نه دی چې هغې ته بیزار جامع دوی ورکړي د ژوند تېرول دپاره نور هم ډېر څه ضرورت لري یا بچې
څه شورنګ یو کړی ټول مال ته مسر راغشتو ګور چې مال بچی مینه دې چا سی ویني دي ما چاچی تاسو خبره نه ده هغه ته ما خزه ده چې څنګه ور سره ژوند تیروم نو مکه سیم ور سره تیروم ته پکې نه څوکې بهشکه چې هغه ستا خزه ده خو په تا باندې خرڅه نه ده هغه زما خور ده خور او ته پکې لاوې چې ته څوکې یا بچی داسې ته جن خبره خو نه ده که څه خبره وي نو ما ته ووایه چاچی خپلې لور ته وګورئ او بیا د بل سره ما هسې کوئ ده تا پکې لا ګوره ادبار خان له دمکی ورکی خوش پاسا مړه سوب ته نغاق کې تلیل شي والے زورک شا راجا مخه مینه بچی راجا پیسې لرولی او کو خالی لاسرالی اسی موري دې پیسو خپل خوش دی ورا خو دی کنه دا مورږه خوره دي کنه نه چاچی وری ته د مور د کور نه هر نه خور راغی دا درې غټی چې دي تیری کی نه چاچی ما سره د پیسو هم ما چې زدا پیسې په وخوره سوم سوکنیشتا روره پغید باری می 50000 روپے دی او هغه ته وای چې هغه پیسې خپایا کې رولېګا خخا زبه وته ویم بسته کنه یار سدی یارا نوابیه یار چی ترانه جدا شوی و زن را تداس یتیم یتیم خکاری بسته یارا توبه که کنه یا لکه ادبار خانه لکه ادبار خانه پیسې راکه کنه کورتم درغلو شمشادیا د میدان پیسې به په میدان درکوم او
ته ماته دا وایا چې ته زما کور ته څنګه تللې وې؟ هېد بارخانه، زمون پیسې راکا چې کیسې ختمېږي. ته بلبل زه ته درځم. ته بلبل وې، ما سره د کاڼې ټیم ختم. هسې ختم دی. بلبل ته وایا چې هم سبا حجرې ته درځم. هېد بریا، چې سبا راشي راشي. یار ادبار خانه، دا پلار ټول جیداد دی دړې وړې کو الګ غون تیسمکه پاتې و اندنه په غاڼه کې پاتې کیږي. هسه به پاتې کیږي سچې د بلبل اجرې ته لاړ شو. یار اعظم خو توبه توبه ده. یار زما ده پارا، یار تا خو زما ده پارا د بلبل اجرې نه توبه کړې و. ټیک ده. بلبل خان، ته ګوره غیت باری پسې ورغلی وم او هغه راته وی چې د جوارې پیسې دي او د جوارې په میدان به درکو. دا اوس څه خبره ده؟ ای ویم، یو ورځ دې خدای تیره کړي، یو ورځ چې دا جیرب ځمکه ماته پاتې شي. ستا 50,000 روپۍ دي کنه، زه به درکړم مڼه. بلبل خان، چې ستاسو کار سو چې زما کور ته راتلی خو تا قرضدارې وې قرض را کیسه ختمه. ستا پیسې د دې میدان دي، هم په دې میدان به درکړم. نو بس ټیک ده، راځه. بلبله، تا ته هم ویم چې ستا رقم به تر سبا پورې وشي. زما په خیال جوړ د کور د طرفه در باندې سو باران. اسی مته په کنټرول کې نه نو بیا ځدل تا ناس ته ستایم چې زما خبره په خلکو باندې بدې لګي. موري ګوره کنه، دا ردی خاندانۍ عادت ته چې خې خبره په بدې لګي. فريده زویا، خپل کار وکي، بیخ دی وزي. موري خوري دا فريده چلاړ شي او د خپل ورور ته پوسو کی چې دا ته ولې بد کې تا کله مهلک پس وای ته پختو وطن دې. بچې ته پرې ده خبرې، ما سره خدا غم دې څه سمالو په کوم حل کې. یا بچې، دا قسمت کې بیت پوره کېدو والا دی. سبندو بس کول غواړي کې دې پدري لکه کی برانداز ما کلاړ شي. وا مورې، د لګول روپوز ما کلا څنګه برانه پدري لګو روپو کې پاتې کیږي؟ نو تاسو بندو بس کړی دی لیلا. اے مینه، مینه جی، ورته بلاړ شي او خپل عیسا کې به 10,000 روپۍ درور نه راوړي. څه
سلور لکه روپای سلور لکه خوصو اغای ما پی سلور روپای نوری نرقی گورم اینه پسلور لکه روپو که با مانه در لکونو روپوز ما کلاده شی زدر تویم چه لاد شو در خپد رو نسلور لکه روپه روڑا نه زن نزم ویم زی خوب استا خب نارم یا تا پریگی در زی تازه بلاس همارم زی بستا خب نیکم زن نزم هم نزم هم بستی سکی بش نیشو یجنی فرزا لانش پس پو ماده شو خوب بزی دی روڑا کنشو ای جینه داغی پور پا دی دورشل کدام که نده چه در کم پور دی پیسی دی روڑی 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 پیسی روڑا خواه تو بوس کن بوسه مکار زمال تا وقت نه تیری گی لوری وقتا نیده خوابن پا کور زن خوری گی خدا کور با هر نوزی آو موری خوچی یو خوابن خپلا خزا پا خپلا دا کور رو باسی نو بیا نو خزا دی دزان آغا نقصان او باسی چی پا کما خبره دا کور راویستی موری تر کمی پوری بزد ایدبار خان دیماندو نپو رکو ما دیماند؟ دسه دیماند؟ موری ایدبار خان مانا سلور لکا روپای خواڑی سلور لکا روپای؟ ورش ورکوه چی مور مرانا سلور روپای مرادی اوزان لده پیسی پخپلا بیدا کی موری ما تیویل چی لاده شو درور نده پخپل حق کی سلور لکا روپای روڑا حق؟ دسه حق؟ موری ما خورتیل چه دا زمان دا پلار جیداد نده دا زمان رو پخپل محنت گتلی دی ورشا او ورطوه چه یو پیسه هم نشتا موری اخو ما پیل چه پیسه دی رو نده نرا نشه دلتا ما در تووی نه چه زخکل گورتا موری بیم لارشا او موری شل کدام که نده چه در کم پرده پیسی دی روڑی ورش اگر تووی چی مور مرانا سلور پیم در آتی اوزان لده پیسی پخبرا بیدا کی ورش او ورطووی چی یو پیسو نشتا Thank you.
وموري ما ورته ویلی دی چې پیسې رو نړی په دې دور شل قدم کې نه دی تاسو بچی چې د خدای لپاره خبرو کې کړه نو ګورې تر نه چی سکی درې لګره په کارو نه غیته بدلې چې سرور له کړو وړه وموري زما یو لک روپۍ په کار وې ما یې راشه دا کاردا مرده به پکې ورکړو دادا چې جمعه دې سمټ روډ چې ستا لک روپۍ په کار وې دې به ورکې زه تاړې خپلې جا موري ته دا ونیسه او زه ورځم راغله ښه دا کور ودانې دي دا داسې به سره جګړې مه کوه بله خبره ته ورسره پیغام مه کوه مورې څه دي پیسې دې راوړې او که نه مور مې پیسې را نه کړي نو زه څه وکړم مور ته به دې وویل چې پیسې دې را نه کړي بار مې په کور کې نه پرېږدي خو دا خو ماښام کېدو والا دی چې ماښام کېدو والا دی ځان کور ته رسوه ځه تلاړشم مور مې وای چې د خاون په کور کې ځان خوري لیکل او خاون مې وای چې سلور لکه روپۍ درو نړي نو کور تر نه شي زم چې لالا ته دا ټول حلوې ما ولی موری طبیعت دی خراب ہو طبیعت دی سم ہو مینا تیوی سات تو پارم زمالا سر گنا ندا خوش شوی جس تر کے بر میں پڑھ دو برا مخام خوش بار ہو جڑا لبے موری دستا سے وہم بے نزوی زموریم زما به هم نشی کېدی زویا ته لږ سات نه ورشه ته وګوره زما لور په کوم حال کې ده ښه ده ورشه بچې ورشه ښه مورې حوصله وکړه دا دې لاړم جولیا کې مې خیر واچ زما د لور نصیب ښایسته
خیر شه سری خاون باندې سما پورا سلور لکه روپۍ دي بل باغ سلور لکه روپۍ دل تروړي او کم جیداد چې ما سره گاڼه ده خم لاړو انا بتاب چار دې شم تاریخ پنخکار او منډم رانی ویشي او ولي ستړي کې نو پیرو نيسي کنی پدی چاړه ز خپل ځان باما و جار دې شم ځان ډیر خوګ دې څوک ځان نشي وجلې بشکه خو دې عزت نه زیات نه بلبل بری دا وصلو او کارونه کارونه دا کمسو خونن مدر لاغ سزا در کم چه ستا سبه ومانه نسلونه ید ساتی Oh!
ادبر خانا نامینی نه د پتا باندې ډېر ظلمونه کړی دي پرېږده چې دا سر یې روکما نه ولید بارخانه دې ته پښتنې پیغلې وایي ستا د دومره ظلمونو نه باوجود هم دا ستا مرته نه ده جوړه لږ حیا وکړه لږ شرم وکړه د بدو نه راواوړه د بدو نه راواوړه راځه راځه مینې خورې دیگی پا جهان ازار گتلی زما آغا دی جانان ازار گتلی که دا بلچا پا زان نو بید ازانا رب زما کرو پا خپل زان ازار گتلی پی دمین می زیگر سک سرده چه می نپری دی گریوان ازار گتلی